قدرمنو مونږ تاسو له پکار دی چې نور دا قصې پریږدو. اوس هم ډیر کسان د ویډیو غوښتنه کوي، نو که تاسو ویډیو قتل غواړئ ویډیو به در سره ضرور دلته شریک کړم. خدا پیغام خامخا تر اخره واورئ، د ټولو پښتنو لپاره یو ډیر اهم پیغام دی چې نن یې در سره شریکوم. د دې ویډیو شریکول ډیر ضروری دی، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د مجیب زلمی ویډیو راغلی دا، او ډیر خلک اوس هم دغه ویډیو غوښتنه کوي او وایي چې مونږ سره دا ویډیو شریک کړه. پیج ته هم میسجونه کوي او په انستاګرام او په فیسبوک باندې هم میسجونه کوي. قدرمنو، د مجیب زلمی د دغه ویډیو حقیقت دا دی چې هغه په خپل او دا خبرې کړې دي چې نن سبا خلک د بل انسان بې عزتي کوي، او دغه سه زما هم یو چا بې عزتي کړې ده، او دا ویډیو چې دا اوریجنل ده. نو دوستانو، تاسو په خپل سوچو کې کچر تاسو دا سه ویډیو سوک وایرل کین، تاسو به سمره خفای کې دي چې تاسو د ډیر خفګان نه خودکشي وکړي. نو همدغه سه مجیب زلمی هم یو پښتون دی، د مردان سره تعلق ساتي. زه همیشه مسلسل په خپل ویډیوګانو کې وایم چې د ویډیو د شریکولو کوشش مکوي، بلکې دا اګنور کړئ، دا هر څه پریږدئ، ځکه چې الله دې نکړي که هغه ډیر زیات ټینشن کې شنو ځان خراب نکړي. امید لرم چې زما په پیغام به تاسو پوه شوي یئ.